زمون پښتو ته چې سپک ونه ګورې زمون پښتو ته چې سپک ونه ګورې او دغو سړو ته چې سپک ونه ګورې دغه زمونږ پاتې شوي مشران دې ګوره دغه زمونږ پاتې شوي مشران دې ګوره او د دوی شملو ته چې سپک ونه ګورې بیا دغه قصه دې په خپل کور را درومي بیا دغه قصه دې په خپل کور را درومي پام کوه پردو ته چې سپک ونه ګورې پخاشي اوزار دي دان سره ملګری کړل د پخاشي اوزار دي دان سره ملګری کړل خیال کوه دې دنګو منارو ته چې سپک ونه ګورې ته د خپل مطلب په بهانه راغلی خپل مطلب به کوي ته د خپل مطلب په بهانه راغلی خپل مطلب به کوي زموږ د چم دی لیوانو ته چې سپک ونه ګورې سکندره تلې ستاینه کوه سکندره تلې ستاینه کوه او د پښتنو دغو حجرو ته چې سپک ونه ګوري.